اسمون که خلقو پا گتر ده تاریخ ده چرخش تکن ده بوتانکون و لویار دک حماسه و دیگوی ده جلادان و فنکاران و لخونره و منگول و چخده ولس ده خلافون حماسه به هر پیل پسی و پای ده داد طبیعت قانون ده وسوزه دل و تیروت و گوری چه لحری وینه ویار و افتخارو دوی دیوتور او کرجلن دوران ده ترور او جنایت ده دوران ده پای زیر لوره ده سور ده ومینه شی پساخ که ناتصافه ده گولیو او مردکو غگونه واوری دل شد او داد افغانستان ده خلکو ده انقلاب ده سربازانو گولیوی که شلیدلی او ده جنایت کارانو تغری ورکولو دوی دی روگ ده پراونه او مزین لنگ ده دوی دمون قهرمانان او حق وطن پرستان چه سرونه پلاس کی ونیول او ده خپلو زیاری ستون کو خلکو لپاره تر خپل سرونو تیر د افغانستان زلورو او وطن پالو زامنو د خپلو وسلو د مردکول آوازونو سره د خپل وطنوال انسان د خلاصون او آزادۍ ترانه وبلله او تانکونو د خپل اورنیو فیرونو سره د نادري کهول د ژوند د وروستیو صحنو لاندې د پای ټکی کېږي د خلاصون او نجات لار د دغو قهرمانانو په لاس کې وه د افغانستان د ملي وسلوالو قوتونو په لاس کې چې سرونه یې په لاسو کې نیولي او د خلکو شرف او ناموس یې خوندي وساتل د نادر کورنۍ په زرونو زرونو کورنۍ برباد کړې او له منځه یوړې دوی زموږ قهرمانان دي چې په رڼا ورځ یې په ډېره مېړانه د ظالمانو په وړاندې قیام وکړ او د افغانستان د ملت دښمنان یې له منځه یوړل او زموږ ولس یې د تل لپاره آزاد او سرلوړی کړ سلام دي وي زموږ په انقلابي قهرمانانو باندې سلام دي وي زموږ د مسلحو قواوو په شازلمیانو باندې سلام دی وی د افغانستان په دیموکراتیک جمهوری دولت چې په هیواد کې د جنایتکارانو 5000 کلن تغر ورټول کړ سلام پر قهرمانانو او سلام په دې ټانکونو چې هیڅکله یې په خلکو باندې ډزې وکړنو میلو زموږ د هیواد د خلکو په اراده او د سربازانو په امر د ملت او هیواد په دښمنانو اور وورو د خونکارانو په ځاله یې د مرګ ناتار جوړ کړ دې ټانکونو د انسان له ویاړ څخه ډک ژوند او د هر ډول تحقیر او تعجیز څخه لرې ژوند موږ ته پرمغان راوړ او په سرکندلې ډېره ستره تاریخي وظیفه پای ته ورسوله دوی د ظلم او شریک پر ضد وجنګېدل د هغوی انساني او پرتمین روا جنګ د هغوی تاریخ جوړوونکی جنګ د هغوی هستوونکی جنګ د تاریخ فهم ته نوی لوری ورکړ دغه سوځېدلي ټانکونه چې سربازان یې شهیدان شوي دي د داودي نظام د وروستي جنایت نښې دي د سور د اومې نښې بریالي انقلاب انقلابي زنجیر ماتوونکي قربانیان وټاکل او د څو تنو شهیدو قهرمانانو ویاړلی نوم یې د هېواد د تاریخ په تندي باندې ثبت تل دې وي د 1350 کال د سور د اومې نېټې د انقلابي شهیدانو له ویاړه ډک او پرتمین یاد خلک او وطن به خپل قهرمانان هېڅکله هېر نه کړي اے شهید و قهرمانانو ستاسو ویالل خاطری به تل ستاسو لدیاری ستون که وطنوالو سروی سو بچیان و ستاسو پنامو بانده افتخار کنید ستاسو مرگ جون مرده گو درود پتاسو سلام پتاسو تاسو لقبلو حماسه زیگون کو جنگون سره دنور و سرمشت کن دنن نو سبا وطن پرستان بل تاسو نه در وطن پرسته درس واخی سلام پتاسو درود پتاسو اے دخل کد خلاصون دلار شهیدان بللار او لیکر نپیشتن دلت ارگ ده دغ ارگ پا دیرو بشری جنایاتو شاهدی وست ددغو برجلونو سف او لطمارو پتیره پر زیاری ستون کو او بیوزلو خلقو بریق خو او دخونی پرانگانو پتیره د زیاری ستون کو خزو او نارینو او ماشمانو بین از بیتن دده ظلم آباد ده شونوش دمانه او سیدون ده فسد و مداریانو او عوام غلوون خود خطته بلسنو یوه ځان ته د خدای سیوری وایي خو ای هېوادواله
غدار او لوټمار راوړ. د بیدادګرۍ په مقابل کې چیغې وهلې، خو په خپله یې په ظلم او بیدادګرۍ لاس پورې دا کولی شول چې دې حریم ته ننوځي. یوازې د نادري کورنۍ خاینانو او د هغوی د داړې ملګرو، خو نن خلک د دې جنایت نه ډک مرکز د لیدلو لپاره راغلي او هغه ګوري. ټول خوښ او خوشحاله دي د دې لپاره چې د ظلم او زور ماڼۍ لنګه شوه او افغانستان د هغه چا شو چې هغه پرې ګران دی او اصلي څښتن یې. دا د نادري کورنۍ ارګ دی، د دسیسو او زموږ د فار ملت نه د غلا شوو مالونو د ګدام مرکز. یوازې او یوازې په دې ځای او د همدې مرکز نه لویو جنایتکارانو ته دا پاڼې بندیخانو ته ورغورځول. د نادر جنایتونه، عوام قتلونه ټول ولس ته ورپه یاد. شاه محمود په ټګمارۍ او غولولو کې او د مکر په جړاوو کې ساری نه درلود. هو، خلک د ژوند د واقعیت ډېر ښه څرګندویان دي. او خلکو زمون آگاه او نهیب خلکو چې خپل دوستان او دښمنان څه پیژندل. د 1355 کال د ثور د اوومې نېټې له انقلابې په خوښۍ او بې ساري واقع بینۍ سره هرکلی و. هغوی هر چیرې د انقلابیونو هرکلي ته را ولاړ شول او څرګنده یې کړه چې د سردار محمد داود د وینا په خلاف چې دا یې کوله زموږ خلک خپلې طبیعي ودې ته نه دي رسېدلي ډېره زیاته سیاسي او تاریخي هوښیاري دي. د ثور د اوومې انقلاب د خلکو دغه یو زړهوالي او یووالي درم سره زموږ د هېواد د دښمنانو سترګې ړندې کړې او هغوی په دې وپوهول چې افغانستان د هغو لوړ الوتونکو عقابونو ځاله ده چې تل د خپل لوړ همت له مخې د حقیقت او رښتینوالي ملاتړ او دي. د افغانستان دیموکراتیک جمهوریت ستاسو د زیارکښو او هیوادپالو دولت. د دې دیموکراتیک جمهوریت د ستنو د ټینګښت لپاره سره متحد او یو موټی شي او د یوه قوي سوک په څیر د هېواد د خاینانو خوله ورمات کړي. وړاندې د افغانستان د خلکو د خدمت په لاره رشمی گلستان خونمی منظر خوشمنده و قشعی بدل دارم